سلام، ده د ټولنې د ذکري فيديو ده له كاتوليك تشاريتي يا خيريه مؤسسه له خوا ملواکي ده. نن ورځ موږ په دې اړه وغږیږو چې ولې دا مهمه ده چې په وخت سره طبي اپاینټمنټ ته حاضر شي. که تاسو طبي ستونزه لري یا لویه کورنۍ لري، نو سخت ده ستاسو ټول اپاینټمنټ په یاد ولري، مګر د اپاینټمنټ له ویلو پرته د ډیرو اپاینټمنټو له لاسه ورکول به ستاسو او ستاسو د کورنۍ روغتیا ته زیان ورسوي. نن به موږ ځینې لارښوونې شریک کړو تر څو تاسو سره مرسته وکړي چې په وخت سره خپلو اپاینټمنټ ته ورسیږي. څه پیښیږي که تاسو اپاینټمنټ له لاسه ورکړي؟ په متحده ایالاتو کې دا د ټولو خلکو لپاره مهمه ده چې خپل تعین شوي طبي ملاقاتونو ته په خپل وخت لاړ شي. که تاسو ناوخته یاست یا ډېرې ملاقاتونه له لاسه ورکوي، ستاسو د کلینیک یا ډاکټر ممکن دی یو فیس واخلي. د دې ته نامشخص فیس ویل کیږي. دوه، له تاسو سره د راتلونکو ملاقاتونو بند کړئ. درې، خپل روغتیایی درملنو بند کړئ، لکه فیزیوتراپی یا درمل. که دوی ستاسو درمل یا درملن بند کړئ، ستاسو طبي ستونزې بدیر شي. خپل ملاقاتونو وساتي. د خپل ملاقاتونو ساتلو لپاره تاسو کولی شي یو له یو کاغذي جنتري څخه وکاروي یا په خپل تلفون ثبت وکړي. خپل ملاقات ته جنتري راوړي او د ډاکټر سره په دې باندې خپل راتلونکي ملاقات په نښه کړي. ورځ او وخت د کاغذ په یو ټوټه ولیکي او په داسې ځای کې یې واچوي چیرې چې تاسو یې تل لیدلی شي، لکه ستاسو د یخچال یا تشناب آینه. مثال، ډاکټر د می لومړۍ ورځ د ماسپښین 1 بجې. دوه، په خپل تلفون کې د ورځې څخه د مخه یا سهار وختي د اپاینټمنټ ورځې لپاره یادونه یا ریمایندر تنظیم کړي. د یو ملګري یا د کورنۍ له غړي څخه وپوښتي چې ستاسو ته دا درس درکړي چې دا څنګه ترسره کړي. درې، مخکې پلان جوړ کړي او ستاسو د طبي ملاقاتو لپاره ځانګړي وختونه وټاکي. شاید تاسو د اونۍ په یوه ټاکلې ورځ کې ملاقاتونه ولري، لکه سه‌شنبه. که تاسو د خپل تلفون سره راحت یاست، وګورئ چې آیا ستاسو ډاکټر د ملاقاتو او یادونې یا ریمایندر تنظیم کولو لپاره کوم یو اپلیکیشن کاروي. ژر تر ژر خپل ملاقات ته راشي. هڅه کوي لږ تر لږه 15 دقیقې مخکې خپل ملاقات ته ورشي. دا به تاسو ته وخت درکړي چې وګوري او هر اړین کاغذ ډک کړي. دا ستاسو ساتنه هم کوي که تاسو د ترانسپورت له امله ناوخته ځي. که د بس څخه کار اخلي، خپل ځان ته ډیر وخت ورکړي، ځکه چې بس ډیر ودرېږي یا ممکن ناوخته وي. که تاسو موټر نه لري او بس نه کاروي، کلینیک ته زنګ ووهي تر څو د خپل بیمه یا انشورنس سره د تاکسي غوښتنه کولو په اړه خبرې وکړي. د ملاقاتونو بیا تنظیمول یا جوړول. که تاسو اړتیا لري د ملاقاتو تنظیم کړي یا لغوه کړي، دفتر ته زنګ ووهي تر څو ژر تر ژره خپل ډاکټر ته ووایي که تاسو دوی ته ونه وایي، دوی به تاسو ته ستاسو د ملاقات لپاره د نښودلو په توګه په نښه کړي. ځینې کلینیکونه داسې قاعده یا قانون لري چې تاسو پرته له زنګ وهلو یا څومره ملاقاتونو له لاسه ورکړي، ډاکټر به نور تاسو ته ملاقات نه درکړي. د ملاقاتونو بیا تنظیمول یا جوړول. که تاسو اړتیا لري د ملاقاتو تنظیم کړي یا لغوه کړي، دفتر ته زنګ ووهي تر څو ژر تر ژره خپل ډاکټر ته ووایي که تاسو دوی ته ونه وایي. دوی به تاسو ته ستاسو د ملاقات لپاره د نښودلو په توګه په نښه کړي.
ځینې کلینیکونه داسې قاعده لري یا قانون لري چې که تاسو پرته له زنګ وهلو یو څومره ملاقاتونه له لاسه ورکړئ، ډاکټر به نور تاسو ته ملاقات نه درکړي. په آسانۍ سره واخلئ. د اپاینټمنټ وختونه ډېر مه اخلئ، ځکه چې تاسو نشئ کولای په دې ملاقاتونو کې ګډون وکړئ. صادق اوسئ که تاسو د خپلو طبي ملاقاتونو سره د ساتلو لپاره کوښښ کوي، د خپلو اندېښنو په اړه که د کلینیک یا ډاکټر سره خبرې وکړئ. دوی کولی شي اضافي مرستې یا سرچینې وړاندې کړي تر څو تاسو سره په لار کې پاتې کېدو کې مرسته وکړي. ډېرې کلینیکونه د ټولنۍ روغتیایي کارکوونکي لري چې کولی شي تاسو سره ستاسو د ملاقاتونو تنظیم کولو کې مرسته وکړي. د دې ویډیو لپاره مننه. مهرباني وکړئ دا ویډیو له خپلو ملګرو سره شریک کړئ او د داسې نورو ویډیوګانو لپاره زموږ پاڼه سبسکرایب کړئ. Thank you to our sources who provided information for this video. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools. This video was made possible by the generous support of our grant funders.